بیا هم سلام د ملي تلویزیون کتونکو جرګه په سوشل میډیا کې پیل دون کې دا دلته زموږ سره قومي مشر حاضر دی د دوی باور چې سار څه تیر شو څه اوریدلې دي او څه شي لزان سره دغه د عالمانو دینی مشرانو او د غونډر غونډه ته ځان سره سره وړي دي سلام علیکم که خپل نوم ته وایس وعلیکم سلام زه عبدالحی خبر کوم کندهار ولایت نه راغلی ما او جرګه ته الحمدلله بخیر بخیر او عافیت باندې راورسیدو کار دروسه پر ډیر شر روان دی منظم اجي سب تاسو د قومي مشر په توګه دلته ګډون کړی د جرګه کې مسار برخه لرله کتون کته وی چې تاسو د قومي مشر په صفات تاسو جرګې ته سره وړي دي او څه انتظار لري قومي مشر په صفات مو خبره داده چې ان شاء الله اوس چې موږ کوم خبري واورې د غرمې د مخ کې نو خبري خو ډیره مثبتې وي او مشرانو خبري وکړي علما کرامو نو ان شاء الله موږ دغه امید لرو چې د دې سره سبا موږ شل سره ورنی ولرو په څو ټکو کې خلاص مونږ ته وی چې دغه جرګې ته په کوم هیلو تاثیر راغلی استي په دې راغلی چې نړیوال زموږ سره تعامل وکړي د امارت اسلامي افغانستان سره ځکه هغه اوس د ټول افغانستان باندې حاکم دی نو په دې خاطر باندې د ټول ملت خلک موږ راغلی یو او دا عام خلک راغلی دي دا ایست په امارت په هیڅ افریال نه لري نو د دې سبا د دولت دولت د دولتونه دنیاوال د دې سبا دي دا هغه وکي چې زموږ دولت پر امارت پر رسمیت وپیژني او ښه تعامل سره وکي او د اقتصادي لحاظ باید زموږ سره کومکونه وکي زموږ خلک ډیر زیر دي خصوصا په داوس کې چې کومه زلزله په پکتیکا او دغه کې راغلې ده باید زموږ خلک ډیر زفجي دي په کندهار کې خوش اوچکالي راغلې ده خلک وبنسته باغونه وښوله نو داسې حالات داسې دي په دې امید راغلي یو چې دنیاوال به زموږ دغه جرګه وویني او د ډېره به دا اخیستنه وکړي چې زموږ سره کومکونه وکړي او کومې پیسې چې امریکایانو زموږ پیسې بندې کړې دي هغه باید راخوشې کړي ځکه هغه نه د امارت پیسې وي نه د بل چا وي د خصوصي دا د افغانستان د خلکو پیسې وي د خلکو پیسې باید بیرته ملت ته ورکړي ډیره زیاته مننه حاجي صاحب کور ودان د ملي تلویزیون کتونکو لکه څنګه چې قومي مشران دلته ګډون کړی دی دوی وایي چې د افغانستان د اسلامي امارت رسمیت پیژندل د افغانستان د شتمنۍ او آزادول او د افغان بېوزله ولس سره بشري مرستې هغه څه دي چې قومي مشرانو دغې غونډې ته له ځانه سره راوړي دي دا چې دیني عالمان په کومو هیلو دې غونډې ته راغلي دي او دلته ګډون کړی دی له محترم مولوي صاحب څخه پوښتنه کوو چې جزئیات څه دي السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته نومي مفتي محمود زاکری د قندهار ولایت په حال د کابل کې وسیر مفتی صاحب تاسو سار په دغه غونډه کې حضور درلوده هغه څه چې سار تیر شو او هغه څه چې سوشي بو کې غونډه بیا پیلېږي سار په کوم موضوعات باندې خبري وشو او سوشي بو کې راتلونکي کې په کوم موضوعات باندې خبري وشي نو تر اوسه پر خل الله الحمد په ډیره ښه فضا کې روانه ده او په دې کې د ګډونوالو او خاص کر د ویناوالو مهم غشتنی د دنیاوالو څخه وی په اول قدم کې او په دوهم قدم کې د داخل د ملت څخه وی د ملت څخه د ګډونوالو قومي مشرانو څخه خبرې وکړې د اهل تشیع څخه علما او خبرې وکړلې او د اهل تسنن دا وکړلې او سپینجور وکړلې د هغو ټولو غشتنه دا و چې د دې نظام ملاتړ او ملا وتړل ځکه واحده غونډه ده چې په دې تالار کې موږ لرو کم تالار چې د لوی جرګې په نامه دی هغه داسې یو غونډه ده چې هغه ملي ده د افغانستان د هر قشر د هر قوم د هر کلی د هر مسلک نمایندګي پاکستان او دوهم دا ده چې دلله الحمد هغه موضوع ده چې د دې خلکو راجمع کېدل په دې تالار کې که ووایو چې دا به اول ځل وي شاید چې هغه د افغانانو په ګټه راجمع کېږي موږ مخکې دلته غونډې درلودلې د دې شاهدانو د میډیا د لارې د رسنیو د لارې په هغه به داسې غونډې هم موږ درلودلې چې راجمه به څه خلک وه په دا ځای د دې چې د افغانانو ګټې په نظر کې ونیسي د امریکایانو دپاره به یې د اډو غوښتنه کول حتی داسې به خلک احساساتي سوله چې که امریکایانو ته اډه نه ورکول کېږي موږ دا وطن پرېږدو دا واحد اول وارې دی الحمدلله چې دلته راجمه کېږي د ټول ملت ټول اقشار ټول طبقات او دا د دې ملت او د وطن په ګټه باندې نو اوله غوښتنه د ګډونوالو دا وه چې ملت دا د دې نظام لا وتړي او ان شاء الله العزيز موږ د دې امیدوار یو او وو او یو به چې ان شاء الله ټول ملت په دې تر شا ولاړ تر دې نظام او دوه غوښتنه د دنیاوالو څخه دا و چې نور دنیاوال د دغه وطن د دې مظلوم وطن د دې بې کسه وطن د دې بې ازاره وطن د دې ملت د مقابلې څخه نور دنیا په شاسي
هغه که د رسنیو د لارې مقابله وي، هغه که د اقتصاد په میدان کې مقابله وي، هغه که په هر میدان کې، نور باید دا ملت دې ته پرېږدي چې دا خپل وطن جوړ کړي، او نور دنیاوال باید په دې کې لاسوهنه ونه کړي. دنیاوال موږ سره باید متقابل احترام وکړي. که موږ د چا کور ته ډبره غورځولې، هغه حق لري چې موږ سره خبره وکړي، او که مو نه یې غورځولې، نو نور حق نه لري چې موږ پر کور ډبره راوغورځي، نور حق نه لري چې زموږ په داخلي چارو کې لاسوهنه وکړي، نور حق نه لري چې زموږ په حکومتولي، چې موږ ملت فرازوي او دوی په هغه کې لاسوهنه وکړي. دا زموږ د مجلس تقریبا د نن غونډې خلاصه وه، او انشاءالله نور به هم روانې مخکې. ستاسو نه ډېره زیاته مننه مولوی صاحب، ډېره زیاته مننه. سلام و مجدد شما بیننده تازه ترین جزئیات از گرد همایی عالمان دین و بزرگان و متنفذین قومی هستین. این که صبح روی کدام اجندا صحبت صورت گرفت و قرار است که بخش دوم برنامه امروزی که روز نخست گرد همایی عالمان دین و بزرگان قومی است و قسمی که گفته میشه در این گرد همایی بر علاوه 34 ولایت افغانستان بزرگان و متنفذین قومی از ایران و پاکستان نیز حضور داشتند. یک تن از بزرگان قومی و عالم دینی که از ایران تشریف آوردند جزئیات این گرد همایی را با ما شریک می‌سازند. سلام. و علیکم السلام و رحمت الله. خوب است برادر، سلامتی؟ سلامت باشین. خوش آمدید به گرد همایی عالمان دین و بزرگان قومی در افغانستان. اگر به بیننده تلویزیون ملی بگویند که از کجا حضور آوردین، از کدام آدرس و با کدام مقصد؟ بله، بنده عبدالمولای عبدالعلی رحیمی هستم، ساکن جمهوری اسلامی ایران، استان فارس شیراز. از اونجا تشریف آوردم، یکی از علمای دینی استان پارس شیراز هستم. شما از ایران اینجا به گرد همایی عالمان دین و بزرگان قومی حضور یافتین، کدام هدف با خود آوردین و چی را میخواستین؟ اولا که سلام و تمنیات بسیار گرم مردم مهاجر جمهوری اسلامی ایران را به استان کابل به هموطنان خود ما آوردیم. ثانیاً آمدیم انشاءالله که در این لوی جرگه شرکت کنیم، به اصطلاح غونډه بزرگ علمای قومی. انشاءالله مسائلی که در باره مشکلات مهاجرین خارج از کشور و یا برادران افغانی ما که داخل مثلا افغانستان هست روی مواضع مختلف و متعدد بحث و گفتگو کنیم. شما از این گرد همایی عالمان دین و بزرگان قومی که در اینجا برگزار شده که نظیرش در دو دهه گذشته در افغانستان دیده نشده است، چی انتظارات دارین و چی پیامدها خواهد داشت؟ انتظار ما این هست انشاءالله که حکومت امارت اسلامی افغانستان از صبح تا الان که علمای دین سخنرانی کردن در موضوعهای مختلف، خواهش مردم افغانستان چه در داخل افغانستان و چه در خارج افغانستان است، خواهش این است انشاءالله که یک صلح و ثبات و آرامش، یک اتحاد و اتفاق در بین همه اقوام افغانستان انشاءالله کوشش بکنن، و برای اقتصاد افغانستان که بزرگترین دغدغه مردم ما چه در خارج و چه در خارج هست، در داخل و خارج دغدغه شون است، انشاءالله مسئولین محترم زیرت همکاری بسیار کامل و خوب داشته باشن که انشاءالله مردم ما به آسایش زندگی کنن. تشکر میکنم از شما بیننده های عزیز تلویزیون ملی. در کنار عالم دین ما یکی از بزرگان قومی که از ایران وارد کابل شدند و در این گرد همایی عالمان دین و بزرگان قومی اشتراک کردند، از اونا میشنویم که با کدام امید و با کدام اجندا در این گرد همایی شرکت کردند. سلام. علیکم سلام. اوزو پشتو میربانی که تاسو وی چې تاسو د کوم ځای څخه په دغه غونډه کې ګډون کړی ده او له کوم موخ سره راغلی یاستی او سار مو څه واورېدل او څه مو وویل؟ زه خپل چې ځان معرفي کوم، عبدالمتین بختیار یم، د جمهوري اسلامي ایران څخه راغلی یم او استان د مرکزي یم. نو موږ د موخو د دې دپاره چې په نمایندګۍ د دغه قوم د بختیار چې راغلی یو و دغه ځای ته چې په دې غونډه کې مو شرکت کړی، خاصه و دغه مو ته اوس خو دلته نه ده چې غواړو دغه چې وعدت و اتحاد و چې ټول خلک چې هلته موږ لیدو وعدت غواړو، اتحاد غواړو، چې د پخوا په رقم باندې دا کارونه هغه رقم تکرار نشي. موږ په دغه باندې ډېر راضي تمام مخلوق. تاسې د ولس د استازي په صفت په دغه غونډه کې برخه اخیستې ده، ولس څه غواړي د دغې غونډې نه؟ تمې څه دي؟ تمه یې دغه ده، خو نو وعدت و او اتفاق و، چې د ګرده یو لاس، چې دا څو کاله دغه بدبختي څه دلته کښې شوي خلکو د ملت افغانستان دی، او که په ایران و په نورو کشورو کې هغه هم دغه بدبختي. موږ وعدت غواړو د ټوله ملت، چې موږ په هغه ځای کې یو هلته په غد وعدت اتحاد یو موټی، لکه څنګه چې نور کشورونه هم دغه وعدت و اتحاد لرو، د افغانستان د
د امارات اسلامي څخه موږ هم پر دغه رقم وعدت غواړو چې لکه نور کشورونه چې دغه وعدت اتحاد لري دغه کشور نور د افغانستان کشور هم دغه رقم باندې وعدت ولري اتحاد ولري چې هر قوم دغه ملت افغانستان دی هغه پر دغه رقم باندې په یوه نظر په یوه سترګه باندې باید چې ورته وګوري په یوه سترګه باندې کار و برنامه و حسابي او د خیر سره موږ قصد دغه لرو چې منتظر د دغه یو چې بیا صحبت وکړو چې د خیر موږ خپل کشور ته په خیر سره وګرځو. ډیره مننه تاسو نه. بیننده های عزیز تلویزیون ملی یکی از بزرگان که در اینجا با ما حضور دارند از اینا مشتاقیم که اجندایی که قبل از بعد از ظهر قرار است که در داخل تالار لویه جرگه روی آن صحبت شود چی خواهد بود از اینا مشتاقیم. سلام. و علیکم السلام. معلم شاب الدین سنچارکی به نمایندگی از ولایت سریپول در گردهمایی امروزی تشریف آوردیم. اگر بسیار فشرده بر ما بگوین با خود با این گردهمایی چی آوردین؟ دیگه ایمایه مردم، پشتیبانی مردم از امارت اسلامی افغانستان و از نظام کنونی و از بیرق سیرنگ سفید امارت اسلامی افغانستان. تشکر میکنم از شما. مهربانی اسمتان بگوین و از کدام آدرس اینجا شما اشتراک کردیم؟ به نام خدا جان آقا صادقی هستم، عضو هیئت مدیری اتاق تجارت و سرمایه گذاری افغانستان از ولایت هرات آمدم. شما به کدام آدرس به گرد همایی آمدین، با خود چی آوردین و چی امید و تقاضا دارین که از این گرد همایی داشته باشین؟ تقاضای ما این است که انشالله گرد همایی ملی باشه و تمام چالش ها و مشکلات ها که در سطح افغانستان است با مشوره با علما و با تجار و تمام سرمایه گذارای افغانستان و تمام علما انشالله یک مشوره بشه که برای بنیان گذاری بشه برای بعض مشکلاتی که بتونیم برای افغانستان یک افغانستان صنعت با صنعتی باشه و افغانستان خودکفای بسازه انشالله. شما داشته های خود را با امارت اسلامی در میان میگذارین، خواست شما از امارت اسلامی چیست اگر در یک جمله مشخص با ما شریک کنین؟ خواست ما این است که برای تجار و برای سرمایه گذارا یک تسهیلات داده بشه که تا بتونم واردات و صادرات خوب و صنعت خوبی در افغانستان داشته باشم و برای از اینا حمایت بشه صنعت کارا. تشکر میکنم از شما. بیننده عزیز تلویزیون ملی، یک تن از ریش سفیدان و بزرگان با ما حضور دارند، از اینا مشنویم که این گرد همایی چقدر یک فرصت خوب برای آینده بهتر افغانستان بوده میتونه. سلامت باشین. شما در اکنون اگر نام خود را بگوین و از کدام آدرس در این گرد همایی اشتراک کردین. تشکر. سلامت باشین. من محمد علی حامد هستم، از ولسوالی دری صوف از ولایت سمنگان آمدم. شما چگونه در گرد همایی حضور یافتین و موضوعاتی که از طرف صبح یا قبل از ظهر بحث شد چی بوده و چی شنیدین و با خود چی دارین؟ موضوعاتی قبل از ظهر مطرح شد زیادتر حمایت از امارت اسلامی شد. علمای دین کاملا حمایت کردن از اصول امارت اسلامی و از دستورات دینی که امارت اسلامی در جامعه اعمال میکند از او حمایت صورت گرفتن. واقعا ملت و مردم منتظر چیزی که از این گرد همایی هستند، آیا این گرد همایی میتونه برشون برسانه؟ و ما امیدوار هستیم که این گرد همایی کارساز بشه برای جامعه افغانستان و هم پیام رسان بشه برای بقیه مردم افغانستان و هم این گرد همایی سبب شوه که حکومت امارت اسلامی یک حکومت فراگیر همه شمول که همه اقلیت ها و اکثریت های افغانستان که در افغانستان ساکین هستند خود را در این آینه ببینه و توسط این وحدت ملی و اتحاد همبستگی ملی که روحیه ملی زنده شوه و همه خود را در اون ببینه تا اینکه انشاءالله امنیت و آرامی همانطوری که فعلا وجود داره و بهتر از این شوه و بیشتر از این به وجود بیاید انشاءالله. سلامت میکنیم حاجی صاحب، از شما تشکر میکنم. بیننده عزیز، نخستین روز گردهمایی بزرگ عالمان دین و متنفذین قومی جریان داره. قسمت دوم روز نخست آغاز شده و تمام عالمان دین و نماینده های ارشد امارت اسلامی در تالار لویه جرگه حضور یافتند و قرار است که روی موضوعات مختلف بحث و تبادل نظر داشته باشند. یکی از عالمان دین را با خود داریم، از اینا مشنویم که قرار است در نیمه دوم روز نخست گردهمایی عالمان دین و متنفذین قومی قرار است روی کدام موضوعات صحبت شود. سلام، شما خوب هستین؟ خوب هستی جان. اینجا هستی شما به صفت عالم دین اینجا اشتراک کردین و چی میخواین با امارت اسلامی شریک بسازین، روی کدام موارد میخواین صحبت کنین؟ بسم الله الرحمن الرحیم. از من مولی محمد مردی در کندهار در ولایت سراغله ما مج د امارت اسلامی صدا غواړو چې دی د عوامو اعتماد و خپل ځان تحصیل کی او ټول عوام دا په اعتماد کې واخی دا عوام پر سر باندې لاس ور تیر کی او دا عوام مظلوم اولس افغانان دا چې زوریدلی دي دا څلوېښت کاله
دا کوشش وکړي چې نور د افغانان نو وزروېږي او چې کوم خارجي قوتونه دي د هغه لاس افغانستان سره بند کړي او د افغانستان د عوامو سره موږ دا خواست کوو چې کوم خلک په افغانستان کې شورش کوي د داعش په نامه یا په بله نامه یا د مقاومت په نامه یې نو لحاظ هغه ته چې په خپلو کورو په خپلو علاقو کې ځای نه ورکوي هغه یې د خپلو علاقو څخه وباسي د مجاهدینو او د امارت اسلامي سره د تعاون وکړي او د امارت اسلامي سره زموږ دا خواست دی چې کوم شی په شریعت کې منع نه یې او هغه شي ته په کار دا دی چې امارت اسلامي پر هغه باندې پیبندونه ولګوي د هغه یو مثال دی د ښځو تعلیم د ښځو د تعلیم په حواله باندې موږ دا وایو چې امارت اسلامي دا دلته اوس حاکم دی نو دا کولی شي چې د شرعي پردې مطابق او دوی ته ښه طریقه برابره کړي او د ښځو تعلیم ته اجازه ورکړي په شرعي فرده کې او بل چې په افغانستان کې کوم تاریخ امارت اسلامي پابندي پر لګولې ده نو دا ډیر ښه اقدام دی د تاریخ په وجه باندې په افغانستان کې په لکونو خلک دا معتادان ګرځېدلې دي او یو معتاد چې په کور کې پیدا شي د هغه ټولو کور تباه او برباد شي او بل موږ د کاروبار په حواله باندې دا د امارت اسلامي څخه غواړو چې خلکو ته کاروبار زمینه برابره کړي او پر خلکو باندې محصولونه او هر شی د ارزانه کړي او کوشش وکړي چې ګراني ختم شي ډیره مننه مولوی صاحب تاسو نه السلام علیکم بیننده‌ی عزیز تلویزیون ملی قسمی که شما لحظه به لحظه از جزئیات گردهمایی عالمان دین و متنفذین قومی آگاه میشین شما را از عالمان دین و متنفذین قومی آغاز شدن دوباره مکاتب دختران جلوگیری از کشت مواد مخدر در افغانستان تامین امنیت سرتاسری موضوعات هستند که شما را از عالمان دین و متنفذین قومی با امارت اسلامی میخوان روی این موضوعات صحبت و بحث و تبادل نظر داشته باشند نظر یکی از ریش سفیدان و بزرگان قومی را با خود داریم که اینجا حضور دارند که در این مورد روی کدام مورد میخوان صحبت بکنند حاجی صاحب سلام نام شما خوب نعمت وی هوا حاجی صاحب سلام تاسو ته خپل نوم مونږ ته وی او لکم زینه مدل ته غډون کړی بسم الله الرحمن الرحیم زه حاجی محمد صاحب د کونړ ولایت دا تاسو په دغه کې ما تاسو کوم پښتنه چې وکړلې د غانن چې کوم د غونډه چې جوړه شوې ده د اسلامي امارت د مشرانو د خوانه او درې ورځې جریان لري په دغه جریان کې چې پرون ورځ کوم دغه نو او نن دغه رسمانه اتحاد شول او علماوو دین او مشرانو د امارت اسلامي هغه یغه خپل خبرې چې کمی وي هغه د ولس او د ملت په ګټه باندې وشولې او خه نظرونه خې مشورې او خې خبرې وشولې او کوم علما چې وو هغه پاتې دغه خپل نظرونه ورکړه خو تر اوسه پورې قومي مشران چې دا خو جریان لري او دورې پاتې سبا ورځم د بر سبا ورځم دا نو پاره کې به نور جزئیات چې کمی هغه به مرامخې ته کیږي او کمی خبرې چې اوس کمی وشولې اوس د دوه بجو پورې دغه جریان درلوده چې شپږ ولایتونو خبرې وکړلې او د نورو ولایتونو خلک لا پیرال پاتې د علما هغې مه په خپل وخت او په خپل ټیم باندې اوس به شروع کیږي نو سبا ته به دې ته بیا تصمیم نیول کیږي چې بیا کومه غونډې دغه کیږي او ګروپونه جوړیږي نو هغه تصمیم به وروستۍ خبره چې هغه بیا تاسو بیا وروسته په وسه شریکو او اوس چې کوم زمونږ کمی غوښتنې او کوم چې زمونږ سره اسدي هغه تر اوسه پورې مونږ لا ناس نیو او ګروپونه نه دي جوړ شوي چې مونږ خپل بولاد بولاد باندې هغه کوم نظرونه چې زمونږ سره اسدي تر اوسه د الله فضل د امنیت دی د دینه مونږ ډیر زیات خوشاله سو هغه کوم چې مواد مخدر باندې اخته وو هغه جنجالونه او دغه چغلاګانې به کولې هغه ورک شلو هغه پاسات چې بيزه په پیسو په مقابل کې به خلک وجلو ګار یو ټلیفونونه به تختولو هغه ډیر زیات کم شروع رکشي ودی خو زمونږ یو پیشنهاد او ارزو زمونږ دغه نه چې دا د ولس زړونه دی خپل کې په دغه باندې زمونږ یو څو دغه لري باید دغه مکتبونه چې زمونږ کم خويندې دي او هغه په دې تما ناش دي نن باندې دا ناش چې دلته به څه کیږي خو تر اوسه دا مسله روښانه نه ده نو چې دغه مکتبونه آزاد شي ځکه تعلیم الله په قران کې دخلی دي چې تعلیم په نر او ښځه باندې فرض ده نو کدا د تعلیم دغه سلسله وشي او دې ته اجازه ورکړي شي نو په دې باندې دا ټول ولس د دې سره ملاتړ دی د دې سره وسم ولاړ دی مخکې مو سره ولاړو او ملاتړ به ته کوو د اسلامي امارت او د خو شو چې دغه کوپارو او دغه ظالمانو نمنګ په حیا او عزت کې خلاص شلو او دغه وجنه او دغه زنازي چې بر روان وي روزانه نو موږ په دې ډیر خوشاله چې دغه مشکلات نه مخلاص ډیره مننه جی صاحب